بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن دوستانو، السلام علیکم. په دې هیله یم چې تاسو ټول روغ جوړ اوسئ. زموږ د نن ورځې درس چې په علي بابا ټرمینالوژي باندې ده، یا په علي بابا کې چې کوم اصطلاحات استعمالیږي د هغې په اړه باندې انشاءالله موږ نن تاسې پریزنټیشن لرو. ګورې، په تیر درس کې خو ما تاسو ته علي بابا ویب سایټ یا علي بابا انټروډکشن وکړ چې علي بابا څه ډول ویب سایټ، څه ډول پلیټفارم ده، او همدا ډول دا مو ویل چې چا جوړ کړی دی او کوم کارونه پکې موږ کولی شو. نن راځو علي بابا ټرمینالوجیز باندې خبرې کوو. علي بابا ټرمینالوجیز that everyone especially buyer and seller must know. هغه ټرمینالوژي چې په علي بابا کې خلک کار کوي، هم اخیستونکی او هم خرڅونکی باید دواړه پر دې باندې مکمل پوه شي. ګورې، ټرمینالوژي چې د اصطلاحاتو ته ویل کېږي. حقوق ځان ته اصطلاحات لري، اقتصاد ځان ته اصطلاحات لري، طب ځان ته اصطلاحات لري، لکه HIV ټیسټ دا د طب یو اصطلاح ده، او همدا ډول بلډ شوګر ټیسټ دا د طب یو اصطلاح ده. همدا ډول هر فیلډ او هره برخه خپل اصطلاحات او ټرمینالوژي لري. نو علي بابا هم له دې څخه مستثنا نه ده، او علي بابا کې هم ټرمینالوژي شته ده، او دا ټرمینالوژي معمولا مربوط د اخیستونکي او خرڅونکي ده، بایر اینډ سیلر. یعنی کله چې تاسو په علي بابا ویب سایټ کې د کمپنیانو څخه پروډکټس اخلئ، نو په دغه ځای کې به تاسو ته دا ټرمینالوژي ډېر زیات کارېږي او ډېر اهم ده چې باید تاسو پې پوه شئ. موږ بری شو لومړی په MOQ باندې خبرې وکړو. ګورې، کله هم چې موږ له خیر پراکټیکل علي بابا ویب سایټ ته لاړلو، نو هلته به تاسو ته دا عملا هم ښیم. ولې دلته تاسې تیوري ځان سره زده کوئ، په خپل ذهن کې دغه خبرې ولرئ. MOQ چې دی دا minimum order quantity دی. د دې څخه هدف دا دی، ګورې، the smallest number of units a supplier is willing to sell. یوه کمپنۍ چې دی تر ټولو هماغه ټیټ نمبر مشخص کړی وي چې د هغې څخه ټیټ دیو جنس نه خرڅوي. مثلا فرض که یو هیډفون دی، یو کمپنۍ تولیدوي، او هلته ورسره څنګ کې لیکلی چې MOQ 5 دانې، یعنې تر 5 دانو کم موږ نه خرڅوو، داسې معنا ورکوي. منیمم آرډر کوانټیټي، یعنې د هماغه منیمم حد اقل چې تاسې آرډر ورکوئ چې تاسو باید دغه جنس واخلئ، د هغې مقدار تر 5 باید کم ونه اوسیږي. بعضې منیمم آرډر کوانټیټي 2 دانې لیکلی، 2 دانې هم خرڅوي. بعضې کمپنۍ د منیمم آرډر کوانټیټي 500 دانې لیکلی وي، بعضې کمپنۍ منیمم آرډر کوانټیټي 1000 دانې لیکلی وي. نو تاسې چې همیشه یو جنس په علي بابا کې اخلئ، تاسې وګورئ چې منیمم آرډر کوانټیټي 100 دانې دی، تر 100 دانو ټیټ نه خرڅوي. فرض که تاسې یو جنس، یو پروډکټ سورسینګ وکړئ، یو پروډکټ مې انتخاب کړه چې تاسې فرض که واخلئ یا یو سپیکر دی یا لیپټاپ ده، او هلته تاسو ته ضرورت دی چې 5 دانې واخلئ، خو دلته د کمپنۍ لیکلی چې منیمم آرډر کوانټیټي 10 دانې، بیا تاسو ته 5 دانې نه درکول کېږي. نو دا ډېر زیات مهم دی. په دغه اصطلاح باندې باید تاسې وپوهېږئ چې MOQ مې ولیده او څنګ کې چې څو لیکل شوی، دا په دې معنا چې له دې څخه په کم مقدار باندې جنس دا کمپنۍ یا شرکت نه خرڅوي. ورپسې چې د FOB دی، فري آن بورډ. FOB free on board معنا ورکوي. The seller delivers the goods to the nearest port. Buyer pays for shipping and import duties. ګورئ، FOB چې دا د دې معنا free on board ده، په دې معنا چې خرڅونکی شرکت یا خرڅونکی فابریکه کوم پروډکټس یا کوم ګورس، جنسونه او وسایل چې تاسې ورڅخه اخلی، هغه هماغه د چین مربوط نږدې پورت ته یا سرحد ته یا مرز ته انتقالوي، او هغې څخه وروسته بیا بایر اخیستونکی مسؤلیت لري چې د دوی دغه د پای شیپینګ او همدا ډول د نور وظایف خپله د اخیستونکي په غاړه باندې دی. بایر پیس فار شیپینګ، یعنې د کمپنۍ چې دغه جنسونه تاسو ته راوړي تر پورته پورې د دې پیسې در څخه اخلي، او له دې څخه وروسته به تاسې کولی شئ چې خپل هیواد ته خپله انتقال کړئ، او نور ټول بادي مسؤلیتونه به ستاسې په غاړه وي. فقط کمپنۍ د چین تر یو مرزه تاسې ته رسوي او بس، یعنې هغه ځای پورې رسوي چې هلته بندر اوسیږي، او د هغې څخه وروسته انتقال خپل هیواد ته ستاسې به په غاړه وي. نو دې ته FOB ویل کېږي، فري آن بورډ. بل DDP دی، ډیلیور ډیوټي پیډ.
په دې معنا باندې ده the seller handles all shipment customs and delivery fees product is delivered to the buyer's door دا نو تر ټولو هغه قیمت لاره ده کله چې تاسو په علی بابا کې د یو کمپنۍ فیکټوري څخه ځینې جنسونه اخلئ او دغه جنسونه هغه کمپنۍ سره خبرې کوي چې دا جنسونه وروره تر زموږ کوره پورې ورسوه ممکن تاسو پاکستان کې اوسئ افغانستان کې تاجکستان کې اوسئ ممکن تاسو په یو کې اوسئ یا جرمني کې اوسئ نو تاسو چې خپل د دروازې مخ ته جنسونه غواړئ او یا خپل هیواد کې خپل ګودام مخ ته جنسونه غواړئ نو دغه ته ډي ډي پی ویل کیږي تاسو به هغه کمپنۍ ته وایي چې آیا تاسو ډي ډي پی خدمات لرئ ډي ډي پی خدمات په دې معنی چې زه دغه جنسونه په دغه قیمت در څخه اخلم ماته ډي ډي پی قیمت راکا یعنی زما تر دروازې پورې دغه جنسونه ورسوه که هغه یو پروډکټ وي یا اصل پروډکټ وي او که په مقدار باندې 10,000 وي یا 15,000 وي یا 2,000 دانې وي هر څومره چې اوسېږي نو تاسو به د خپل هغه سپلایر سره خبرې کوئ هغه کمپنۍ سره به خبره کوي چې دوی ډي ډي پی خدمات لري او کنه لري نو ډي ډي پی به داسې دی چې فقط تاسو دلته ویب سایټ ته راځئ علی بابا ته او جنس اخلئ او ډي ډي پی ورسره خبرې کوي هغه هر څه مسؤلیتونه د شپمنټ د انتقال کسټمز د ګمرک او همدا ډول ډیلیوري فیس ټول مکمل د همدغه شرکت په غاړه وي چې تاسو ته دغه پروډکټ یا جنس اخیسته دی او تاسو د کور مخ ته د جنس تسلیموي خو دا ډیر زیات قیمت راځي دا زه نه پیشنهادوم بل اصطلاح چې د EXW دی X works په معنا باندې دی دا اصطلاح په سمانا ګوري buyer picks up goods from seller's location and handles all transportations and duties کله هم چې تاسو د یوې کمپنۍ څخه جنس اخلئ هغوی دغه اصطلاحاتو کې حتما یو وړاندې کوي تاسو ته لیکل شوی وي تیار ورسره ګوري که چیرته تاسو یو شرکت څخه جنسونه واخیسته او هغې لیکلی او چې EXW سرویس موږ وړاندې کوو دا په دې معنا باندې دی چې تاسو جنس کله د ویب سایټ له طریقه واخیستلو نو دا به د کومې کمپنۍ او شرکت نه چې اخلي همغه شرکت کې جنس تاسو تسلیمیږي او نور انتقال ستاسو هیواد ته او هلته چین کې بندرګاه ته انتقال او ګمرک مسایل او انشورنس او ټول مسایل بس تاسو په غاړه وي فقط کمپنۍ خپل جنس په همغه کمپنۍ کې در باندې خرڅوي او بیرون هیڅ مسؤلیت په غاړه نه اخلي نو دې ته EXW حالت ویل کیږي بل هم موږ سره لیډ ټایم دی لیډ ټایم څخه هدف دا دی ګوري ټایم ریکوایرډ بای د سپلایر ټو پریپیر اینڈ شپ د order ممکن تاسو یو کمپنۍ سره یا یو شرکت یا فیکټوري سره خبرې وکړئ په علی بابا کې چې تاسو موږ ته یو پروډکټ ورته وښایئ چې دغه پروډکټ موږ ته 10 دانې آماده کړه نو هغوی سره که په سټاک کې تیار اوسېږي خو درته تیار آماده ده او شپمنټ ته برابر ده او تا ته درلیږي خو که چېرته ورسره آماده نه وي نو هغه به تاسې پوښتنه وکړي چې لیډ ټایم یې څومره ده په څومره وخت کې تاسې کولی شئ چې دغه جنس ماته آماده کړئ نو معمولا دا هغه خبرې دي چې تاسو ته چې کله جنسونه اخلی پکارېږي چې لیډ ټایم یې څومره دی څه ډول ډي ډي پی دی یا EXW دی څه ډول سرویس دوی وړاندې کوي نو په دغه مسایلو باندې باید له مخکې څخه پوه اوسېږئ بل سمپل دی سمپل هم یو اصطلاح ده a product simple sent to the buyer for quality inspection before placing a bulk order مخکې در دې چې تاسې په عمده شکل باندې غواړئ چې یو پروډکټ واخلئ خو لومړی تاسو یو سمپل ورنه غواړئ چې تاسو یو سمپل یو لومړی ترلاسه کړئ کوالټي وګورئ ارزیابي کړئ او له هغې څخه وروسته بیا د عمده تعداد ورته ووایي چې یاره کوالټي مې خوښ شو اوس راته دومره دانې ولېږئ نو دې ته سمپل ویل کېږي چې په ورځني ژوند کې موږ تاسې ډېر زیات دغه سمپل کلمه اورو او ورسره اشنایي لرو بل چې دی ګولډ سپلایر دی ګوري a verified and reputable supplier on Alibaba with a paid membership دغه ګولډ سپلایران چې دی دوی یو څه پرداخت یا څه پیسې هم ورکوي چې تر څو دوی ګولډ سپلایر شي خو دا ګولډ سپلایران به هغه سپلایران دي چې په علی بابا کې ډیر مشهور دي ډیر خسرو دی لري ویریفاید دی یعنی دیو کمپنۍ شرکت چې د ارزیابي شوی ده نو معمولا چې تاسو هم خریداري کوئ نو ویریفاید هم باید اوسېږي ګولډ سپلایر هم باید اوسېږي او ټراید اشورنس هم باید ولري ګوري ټراید اشورنس چې د علی بابا's protection service دا د علی بابا لخوا څخه یو محافظتي سرویس ده د ټراید اشورنس that ensures on time
shipment and product quality. کومې کمپنۍ چې هغوی ټرید اشورنس لري په علی بابا کې، نو د دوی دوه خوبیانې دي. یو خوبي دا ده چې په وخت باندې دغه شرکتونه تاسو ته اجناس تسلیموي او همدا ډول به پروډکټ کوالټي هم ښه وي، یعنی هم کوالټي تضمین شوی وي او هم شپمنټ په وخت باندې درته صورت نیسي. نو دې ته ټرید اشورنس وایي. یعنی کوم شرکتونه چې دي چې کله هم اخیستونکي دغه شرکتونو سره تماس کوي د ویب سایټ یا دغه علی بابا پلیټ فارم په ترو باندې او دوی جنسونه اخلي، چې کله جنسونه دوی واخلي او پیسې ورته ورکړي او شپمنټ یې وشي او پروډکټ کوالټي هم صحیح، نو بیا تاسو هلته فیډبک ورکوي او لیکل کوي چې په وخت زما جنسونه ورسېد او کوالټي هم صحیح و. نو دا چې هره کمپنۍ څخه خلک څومره ډېر رضایت ولري، نو هغه کمپنیانو ته بیا علی بابا چې دی ټرید اشورنس ورکوي چې یعنې دوی په وخت باندې جنسونه درته رسوي چې په کوم وخت واده وکړه په هماغه وخت درته جنسونه رسوي او کوالټي به هم تضمین شوی اوسیږي. نو دا هم مهمه خبره ده چې تاسو کله خرید کوئ د هغه کمپنیانو څخه خرید وکړئ چې ټرید اشورنس ولري. بله اصطلاح چې دی د RFQ دی. RFQ چې دی ریکویسټ فار کوټیشن دی. دا موږ اکاونټینګ او کویک بوک کې هم ویلی و. که تاسو چېرته علاقمند یاستئ چې په کویک بوک او اکاونټینګ کې هم ځانونه ورسوئ، نو زما پلی لیسټونه تیار شته دی په همدغه یوټیوب چینل کې کتلی شئ. RFQ چې دی نرخګیري ته ویل کېږي. A formal request sent by the buyer to receive price quotes from multiple suppliers. ګوري کله هم چې تاسو یو جنس اخلي داسې نه دی چې تاسو به علی بابا ته ځئ او هغه پروډکټ به ځان ته پیدا کوئ او مستقیما به د یو کمپنۍ څخه اخلئ. هلته تاسو کولی شئ چې نرخګیري وکړئ، د څو شرکتونو څخه نرخګیري وکړئ، د هر یو شرکت نرخ چې ارزانه و تاسو ته ستاسو په ګټه و هماغې نه خرید وکړئ. نو دې ته هم وایي کوټیشن. بله موضوع د OEM دی او ODM. ګورې اوریجنل اکویپمنټ مینوفیکچرر او ODM چې دی اوریجنل ډیزاین مینوفیکچرر both refer to customized productions. د دې څخه هدف دا دی کله داسې فرض که تاسو یو سپیکر به تاسو ته وایم، یو سپیکر تاسو غواړئ په خپله خوښه طراحي کړئ او د طراحي څخه وروسته د هغې تولید ته هم تاسو ضرورت ولرئ، نو تاسو به په علی بابا کې داسې یو شرکت پیدا کوئ چې هغه OEM یا ODM سرویس وړاندې کړي. په دې معنا باندې چې تاسو خپله هغه طراحي ورته وایئ چې په دغه رقم ماته سپیکر طراحي کړه او تولید یې کړه، نو هغه به دغه شرکتونه کوي، یعنی هم یې ستاسې طراحي او کم ډیزاین او کم سټایل چې تاسو خوښ کړی وي په هماغه ډیزاین هماغه سټایل تاسو ته هغه سټایل هم مني او تولید هم درته کوي. خو بیا بعضې شرکتونه داسې دي چې هغوی تیار طراحي هم هغوی خپله کړې واوسي او تولید کړی هم هغوی واوسي، فقط ته ورته وایې چې لوګو هغه زما د برانډ پې ووهه یا زما په نوم یې ووهه، نو تاسو ته هماغه ستاسې په نوم ټاپه کېږي او برانډ کېږي او درلیږل کېږي. نو دا OEM او ODM چې دی په دغه معنا باندې دی، یعنې ما دا ټوله خبرې د کسټمایزیشن په ارتباط باندې ده. نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس سبا انشاءالله په یو څو نورو اصطلاحاتو باندې هم کار کوو چې هغه هم مهم دي. بیا به عملا علی بابا ویب سایټ کې کار وکړو او هلته به ځان ته اکاونټ جوړ کړو او باقي درسونه به انشاءالله ادامه ورکړو.